الرحمن الرحيم حديث ابي هريره رضي الله تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من انفق زوجين في سبيل الله دعاه خزنه الجنه كل خزنه باب اي فل هلما قال ابو بكر يا رسول الله ذلك الذي لا توا عليه فقال نبی و صلی اللہ علیہ وسلم انی لارجو ان تکون منہم دا ماغا حدیث تے کم چپن منگا وے لے الفاظیں لگ بدل لی اور آغا شانت پکے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہوتا بشارت تے دنیا کے چت جنتی سنوے مسئلہ پکی نشتہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من انفقا زوجین چاچ جوړه خرچ کړه د وسوځونه خرچ کړه په سبیل الله زوج باندې پوره مونږه خبره کړه زوج جوړه ته زیو او جم جوړه که زمونږه خپې دوی نه یو خپا د بل خپې زوج دې لاسن د وړي یو لاس د بل لاس زوج خزه د پارا او سړیدا پارا زوج قران کې استعمالي خدایي استعمال سناشناونه ده هغه داري چکل د سړي او د خزه په ميز کې زهني هم آهنگي زهني او شانواليخ مثلا دواله مسلمانان دي دی. نو دیسړي او خزېته قران زوج وای یو دبل جوړه دبل دبل جوړه خزېته نه وای دواله ته دو وای او کداسي چسړې کافر ده او خزې مسلمان ده یا خزې کافر ده او سړې مسلمان ده او نکایم کوله په وا به کول نه لته قران مجید بیا زوج نه وای بیا امراهوی د قران خاص بحث د نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیان ټوله مسلمانانو ته د دی. دیوژن هغه ته مونږه ازواج وایو او مهاۃ المؤمنین ازواج النبی صلی الله علیه وسلم څنګه سو کافر مشرک بکی نو قران مجید زکہ فرمایلی دی وازواجهم امہاتهم ازواجهم د پیغمبر بیویا نه ددید قوم د مسلمانانو میندریږي لغیت ازواج پدې وجوې کله بدارسی چسړې بنوی لیکن خزر کافر مخدا پابندی نه وا وسدا پابندی ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخه د کافر او د مسلمان میاس کی نکاح جایز و اسلام هغه بند کړو قران فرمایلی دي چې یومره مسلمان د کافر د کافر نه غره ده خپل لور خور غلمورګه او یو وینځو مسلمان ا دیو کافر آزاد خزنه غور دا کافر سره بنکانه کوي دا قران حکم نه زموږ د ملکي دا حالات شروع شوهي چې د خلک کافرانو سره نکاهه پاکستان کې دا شروع شوهه ما دې باندې سوچ کو چې دا څنګه چلل زمونګه د خلکو ائیډیل <سؤال> خو فلمي اداکارانه نه غا یې نه مونږ ته رسول یا نبي نخخري مونږ ګورو چیرې پلان کې فلمي اکټر او پلان کې فلمي اکټر هغه سره چل کړه په هندستان کې ډېر مسلمانان اکټران دي چداغي مهندي هندوي دي دغه خځې هندوي دي اعدا زمونګه سمره نوې نسل چې ډوله په جن نه ابلانه خان ده او ابلانه خان ده دا مسلمان زندو یوه ان دا کوم ریواچ چدلته کی شروع کیگی ته دی بنیاد دغه فلمی دنیا ده هغه اندل هغه ډیر په فخر وای چې زما خور انده او ما خپل نور اندل او زما مور انده او دا یو تحریک شریه دې ادارې ختم کله شي وداع ختمول نشي مسلمانانو کارداري چې ديو نکاح مسلمان خځه سره کوي او مسلمان خځه قاعده دارا چېغه باندې مسلمان سړي سر سره نکاح کوي ته مسلمان کافر سره نکاح نه کوي د کافري مسلمان سره نکاح نه کوي هم مخ کنو متونو کې داسې نهو تعالی دا دین د وسي عزت ورګل او اسنه ورکه دی نا قرآن مجید کے امرا تنوح و تو لوت راضی دا دلوت خزا دنوح خزادہ بولے برتا امرا بھائی قرآن التوجہ وجہ خود نتا تختا آبدئی نے مینا عباد دینا زمونگ د بندے گانو یہ دام بیا پنکھا کے بیخ فخانتا نتا ناغی سر خیانت کلو کڑو خیانت ادا کولو چخپل اسلام اخكار کولو لیکن مسلمانانه نه دننا کافر دو کېګلو فحالته زوج داخزه مجید نه وای خپل مونږ ویلو قران مجید فرمایي دا چې کله جنتيان جنت تلشی ندیله الله ورکی ازواج مطهره جوړه پاکه صف خزنه وای جوړه سړی لبا پاک صاف خزر کوي او خزر لبا پاک صاف سړی ور کوي دغه نما علی مشو دا چې خاول لم پکار دای چې پاک صافي سترای او مقصد دای چې ظاهر ام پاګي ترخونو نه ابو نزي خلنه ابو نزي کپڑے غندني تا حال خزم نه جناتيان خزيدا سي چې صاف ستره ګرځي دل تکې چې کوم موږ زو جن واي دا جوړه ده جوړه ان فقزو جن چا چې خرج کو دی وی جوړي موږ ته یو جوړه جوړاوو دا کوم جوړه په بازار کې څه هیڅ زو نه بګي یو دبل زو جی فی سبیل الله دا الله پلار کې پر موږ مثال نور ګلو یو سره چاله بوتان واخلي سل دوسه وا درې سو زرد وزر ادريز و رواني هر څله د خپل لوس مطابق خرچه کي وتي شوټا انسل درو کي جوړه جوړه به د سرم والی دا زوچ مزه وکړو يو څله چاله جوړه جامو ورکه انور دي کي ول اوو سادر د وسرم والی نو دا زوچ د غریبانو لپاره مونږ ویلو چې غریبان خلک دې روټه ورکی چاله نه پکړي د وسرم ورکی لووندشه د ورکي زوج دي جوړه دي او چاچي او جوړه خر چکلا في سبيل الله د الله بلارکي سبيل الله دغه مطلب چې زبادې ازبادې به پنا ځای د وسره راهین دا ورته نوې چې زمونږ په ډوډولو وي دا کوم اصل ته د زمونږ خلکو کی زکات ولور کني سبا په غزب بادې ځکه کې ټینګ کې زکات تر کړو قران مجید د شرط د پاره د خرج د پاره شرط دا خود لری چې سره به ریام نکيو از از یوب نکایو چلره خیر خیرات ورکو صدقه ورکړو زکات ورکړو دا چلمم نکای او دا بم نکای چې داغن داغه په وس کې تاسو مهنت واره چې زکات ورکړل او چې کندرو غاړه راشي یا بل سه خدمت راژن او هغه چا په سيزي چاليږي زکات ورکړي او چې نره وزي نه بیا ورته خبرې رامنګ لیدلې ماشرکه زګه دا خبرې کوو چې را برابرې نه بیا بیا کړو چې خزقه ته نه مونږ درکو مونږ له خدمت نه گئے او چې کله ته دا د خدمت په سيلې کې اخ ورګه نه بیا خزقات نه شوګل دا مزدوري شو نه ستادګه شو دوی حاجی صاحب څنګه حاجی صاحب غیره په مسالې نه پوښي حاجی باندې وېڅه کې دلا په دې نه پووي چې ځا چا باندې خرچه کوم نه په کوم بنیاد وکوم فی سبیل الله دا لال لار دا استلال دا لالار څه ته وایي دا لالار دې ته وایي چې کله ته خرچه کوي دا غېنه نام نمایش نمود احسان نه باندې الله رضا مقصد دې ته سبیل الله وایي دانا جبستر اوتلو د الله رضا او دغه د الله رضا دانا سبیل الله نه مراد د الله رضا سبیل مان لار نه ته سبیل مطلب هغه رضا په سبیل الله د الله رضا کې احلاس خرچه چې گئی فی سبیل الله د الله د رضا لپاره ښکله نمائش مقصد نه خود نمای نه پچای احسان جتا ول نه دا بدلے سوچے نہ دے دعا ہو خزنت الجنہ دا تب آواز کی د جنت خازنان خازن خزانچی جی آگاہ آگا چاہتا ہوئی چاہتا تو منگ ذمہ دار وایو ہو اللہ د جنت نظام دا دنیا نظام پر مخلوق چلے کر اللہ مالک الملک دے دا, آگا دا طرف نہ حکمی ہی اور دا حکم نفاذ بیا ملائک ملائق کئی لکه الله وی باران دیوشی دا باران دا ورور دا پار ملائک مقرر دي ملائک باران نه وري ملائک دا الله دا حکم نفاز کوي اچھا لې الله حکم کوي فلان کیږي صلی الله علیه و آله شي نو پسې له چکم ملائک مقرر دي ناغي خپل ډیوټي پوره کوي الله نظام دا سه چلي اسباب باندې چلي یودا سه بنیادم چې هغه د هر یو سیز اختیار خپل لاس کې غوستي اگر نظام نشي چلول دا هر هر سیز د پاره به جدا جدا افراد ساتي اړی باندې کار کوي الګي بهر نظام چلیږي ډیر دا سه مداري سوی ډیر دا سه اداري وی چې په کې یو ډیکټېټوري هغه سه اختیار چلنه ور کوي هغه اداري ختم شي تر دې وجهه ده ګره چې پچاوه ته مات کې او خلک بخپل اعتماد کې اخله الله رب العزت جنت او جهنم چې چلین دا غې د پارم ملائک لري ملائک په ذریعہ باندې انعامات ور کوي د ملائک په ذریعہ باندې سزاګانې ور کوي ای ته خزناتل جنتی خزنا د خازن جما خزانچی مشر کل و خزن تابن اور بھائی الفاظ ضابطہ مقلوب خزن تو کل بابن دے اصل خزن تو کل بابن ہرے دروازے نا اغاد دربانچی چکم دے نا آواز کئی اے فل حلم دیکھے تفخیم دے ته وی خیمم فل لا فلان دی اي فلان حلم اي فلانيا ديو ارش دا ګوري یو سلیت دوه و سونو خرج کړي کانداره دا, دا پر خاص بدل دا سمه دروازه جتا پورن اورېدلوي او دا هرې دروازې نه ورته आवाज کی حلم را دا پخپل وینانه کوي دا, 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 وینا دا الله په حکم کوي یو سلیت دوه و سونو براغ خرج کړي دي ددا فاده دره عدالتवाद جنت د هرې دروازې نه اوس کیږي د جنت د هرې دروازې نه چاواز درته کیږي نه تب شوم نه شوم پړق نه شوم پړغان په جنته کې سګي د زار نه شوم دی هغه جر سومې لريږي سخی کېدل پګار دی انسان له سخاوت پګار دی قال ابو, ابو بکر يا رسول الله ابو بکر صدیق و قال ايدا الله رسول الله ذلك الذي لا توا عليه مطلب خبر توا چې کوم ده دا ویلی شي زیاعت خساره نقصان خطر یو څلې چې هغه تر جنت د هره دروازې نه आवाज کولی شي دا مطلب ده چې دا خوا کسته چلاتوا عليه دا څه خطر نشته بیا خطر او ناپاک شو څګه جنه د هاره دروازه راغورې نو مطلب دا چې د جهنم ته ونیږي او نبی کریم صلی الله فرط او هم د کشان ته تیز خطر نشته او بلایا فرمایل چې انی لارجو ان تکونه منهم زما امید ده چې تم دغه خلکو وکړي ان تم هغه سره چې تاتباد جن د هره دروازه نه आवाज کوئ لشي وګوره شان ابو بکر صدیق رضی الله عنه هم واضح شو کم چې پرونی حدیث کې هم مخ سخاوت خپل ول پګار دي شمتیه بخل لړکول پګار دي او د خپل وس مطابق دو دو سزونه برول پګار پيوټایم باندې دو سزونه کول پګار دي ک انسان دغه خرجات نشي کوی نو کم سے کم دا منځونه فائدوږی کنه یوسری سره یې شینشتره په دای کې د ځان را واستوره په خرطريقه درته چې د الله د رضا لپاره دی دونه فل کوي او پس يوه سلو صورت موقات کي وته فائده ډيره ده خدای راغي چې انسان ته ثواب د حصول کوشش شروع کوي ثواب حاصل اول بغیر دي قول او قولي هاغه استهمل